دي بقى جابين ده باكر غانية ما وأورا الشفيرة ما شوم ده غزان سري وأورا بوجيك يا غسي ده روان ده ما سيلفي ستيك پاتې کړو خپل ماشومان مې ځان سره روان کړي دي خو هغه زما نه بره لاړه ګاډي پسې واپس لاړه سیلفي ستیک مې راواغست زه دا ویډیو ریکارډ کوم خو مخکې نور ګاډی ما ریس نه شو اخیستی نو ګاډی مونږ نه شو بوی ځکه چې واوره ډېره زیاته شوې ده دا دومره واوره دی ګبین جوي ته مونږ روان یو کوشش کوو سمر لار مون کور کلا حمزا تل هر سره دی واز ما نه مخ کی تلی دی اقبال له ظهور دی کوشش کوم چې ازان سره را کوم دی